بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ یونری اپریټر چې کوم ویریشن یا ورژن دی هغه ورژن یا ویریشن مونږ وکتل. اوس په دغه اگزامپل کې به ریټرن سټیټمنټ ولا یو اگزامپل وکړو، دغه نه بعد نیکسټ اگزامپل کې بیا باینری ورژن وکړو. دغه لپاره به سمپلیفای چې دلته دا کوم اپریټر مو سره دی د کوم پروګرام دی دا مې دوه ځنه کاپی کړلو، دلته راولم، دلته مې پیسټ کړلو، کنټرول ا او بیا مې پیسټ کړلو. ګوره اوس دلته به زبره اول خو دا چې سیم ټو سیم چې په تیر کوم پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ ایکسپلین کړلو، دلته یو جنرال سینټیکس مونږ لیکلی و چې په جنرال سینټیکس کې مونږ څه لیکلي چې دلته ریټرن ویلیو هم پاسبل ده. نو ریټرن ویلیو کوم قسم پاسبل ده؟ په فی الحال کیس کې به زه دلته د کلاس چې کوم نیم دی هماغه آبجیکټ به زه ریټرن کړم. نو دلته به زه څه ولیکم؟ یو ان انډرسکور یو ان او مطلب یونری اپریټر دا ما سره دغه کلاس هغه شوله نامه شوه، دا ما ریټرن کړله. دلته به زه څه وکم؟ دلته به زه ولیکم د دغه یو ټمپرري آبجیکټ په جوړ کړم. څه مطلب ټمپرري؟ مطلب دا د دغه سکوپ د دغه ویزیبیلیټي صرف په دغه بلاک کې دننه ده. دلته ما دا اپریشن وکړلو، دلته به زه څه وکم؟ زه به ولیکم په ټیم کې دننه چې کوم آی نم ویریبل دی، په ټیم کې دننه یو ویریبل دی د آی نم په نامه باندې، ټیم کې دننه آی نم په نامه باندې دا څه نه ډسپلی کیږي. کلاس نامه مې غلطه لیکلې کا یو ان او پی، دا به زه انیشلایز کم د څه شي نه د آی نم نه، او دلته به ولیکم چې ټمپ ډاټ اف نم از ایکول ټو اف نم. دا به زه اول سیو کم یونری اپریټر with return value یا return value object کې ځکه چې دا value simple نه object دی. دلته به زه راشم ټیک شولو دا فار ایگزامپل دغه ځای کې هم زه دا چې کوم سینټیکس دی دا چینج کوم. ما ولیکلو چې یو ان او پی، لاندې راغلم یو ان او پی او دلته مو ولیکلو ټیم په نامه باندې یو ویریبل. temp dot inum is equal to inum او دلته به ولیکم چې temp dot fnum is equal to fnum. اوس یې وکسې دلته به راشم دا به زه کمپایل کړم. فار ایگزامپل کمپایل مې کړلو، دلته په څه شي کې مسله ها سمال کې دی، سمال کې به نه وي خدا پی سمال دی. دا وخت ذکر پر هغه باندې راتلوم نه لاندې په ډاټ اپریټر. دلته چې کله موږ دا ډاټ لیکلو چې ټیم ډاټ آی نم، نو ټیم دا کلاس وونه نو ځکه نه راتلو. ګوره دلته بیا زه تاسو ته دا رقم فار ایگزامپل دلته زه راغلم دا مې ختم کړلو، ډاټ زه لیکم وخت یې دا نه راتلو که نه ځکه چې دا کلاس وونه ورته میلاو نه شولو نو ځکه یې دا ایرر ورکالو. زه به راشم دا به کمپایل کم. کمپایلیشن کې دلته اوس دا یو کیپیټل دی، دا به یو کیپیټل کم. کمپایل مې کړلو دا تی ووتو دا ایرر. اوس مې فار ایگزامپل دغه ځای نه مې رن کړلو، چې رن مې کړو دلته 20 دی، دلته 6 شولو، 19 شولو، دلته 18 شولو، 23 دی، 22 شولو، دلته 6 شو 21 شولو. سیم ټو سیم چې کومې موږ سره پغزه کې افیکټ څه شي وو خبره هغه دلته چې په دغه لاست کې ما دا سټیټمنټ نه لیکلی. زه به څه ولیکم؟ زه به ولیکم ریټرن ټمپ او په دغه ځای کې به هم زه څه ولیکم؟ دلته به هم زه ولیکم لاست کې ریټرن، دلته به هم زه ولیکم ټمپ. کمپایل مې کړلو، کمپایلیشن نه بعد به زه څه کم دا به زه رن کم. چې رن مې کړو نو دلته ما سره وما سیم ټو سیم ریزلټ راغلو. خدای خو موږ سره چې کله موږ ریټرن سټیټمنټ یوز کوو نو د ریټرن سټیټمنټ لپاره موږ دا اپریټر په دغه ځای کې څه کړی شو دا آبجیکټ هم کمپلیټ ریټرن کالی شو. فار ایگزامپل که موږ وغواړو خبا که تاسو ته مطلب په دغه کې څه کنفیوژن وي چې دغه څه فایده شوه یا په هغو په تیر کې څه ډفرنټ نشته، دلته څه وکړه دلته به زه یو بل آبجیکټ جوړ کړم. فار ایگزامپل دلته ما یو آبجیکټ جوړ کړلو آبجیکټ 2 په نامه باندې، دلته مې څه وکړلو دلته مې ولیکلو آبجیکټ 2 از ایکول ټو دا، او دلته به زه څه وکړم آبجیکټ 2 ویلیو چې کومه زه به دا ډسپلی کړم. آبجیکټ 2 کې خو ما څه نه اچولی که نه،
اوس د object 2 ویلیو کې مو سره څه راغلی دغه انیشلایزیشن مو دغه ډیټا نه وکړلو مطلب دا چې object 1 کې مو سره انکریمنټیشن چې کله وشي هغه ډیټا دلته راوړه او دلته مو سره ډسپلی کاپی کا او په object 2 باندې به مو سره څه وشي یا به مو سره ډسپلی شي اوس یو ګوره دا لاندې چې کوم سټیټمنټ دی دا پوسټ فکس ولا دا به زه څه کوم دا به زه فعل حل په ملټي لاین کمنټ باندې کمنټ کم تاسو ته چې لګ د افیکټ پته ولګيږي فور ایگزامپل دلته زه راغلم دغه نه ما کمپایل کړلو کمپایلیشن کې مو سره څه شو ګوره دا دواړه به انیشلایز شي د څه نه په ډیفالت کنسټرکټر باندې کنه دا چې کوم دی دا اوس مو انیشلایز کړلو د څه نه د ډیکریمنټډ ویلیو نه مطلب دا چې په دغه میموري کې چې کومه پریویس ویلیو دا ا کټ کا ختمه کا په څه شي باندې په د ډیکریمنټډ ویلیو باندې مطلب دلته مو د ټیمپ object ډیټا دلته کاپی کړله او دلته ما ډسپلی څه کړه او دلته به زه تاسو ته ډایرکټ کوم څه وکم د object 2 چې کوم دی دا به تاسو شو کوم تاسو ته چې کلیر شي چې په object 2 کې چې کومه ډیټا راغلی ده او دلته کومه ډیټا په دوه کې څه ډیفرنٹ دی دلته مې چې کړو کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد مې دا رن کړلو چې رن مکړو ګوره دا بره چې کومه ډیټا ده دواړو object ولا سیم ده څه سیم ده ځکه چې دلته مو سره سیم کنسټرکټر دواړه کال کوي کنه دلته ګوره مو سره چې د ډیکلریشن مو وکړلو کنسټرکټر یې کال کړلو په کنسټرکټر کې دواړه پرم دا سیم ډیټا ده کنه او دا دواړه مو په شو باندې ډسپلی کړله object 1 د پرم دا ډیټا واچل شو object 2 د پرم واچل شو دلته مو به ډیکریمنټ شي کړلو object 2 مو object 1 مو ډیکریمنټ کړلو خو ته شی مو وکړلو دغه ډیکریمنټډ ویلیو چې کومه دا مو اساین کړل چې شي تا object 2 ته چې object 2 ته مې اساین کړ ګوره دلته داسې تاسو چې ډیاګرامیټیکلی دلته په پوي کوم فور ایگزامپل دلته مو سره دا یو object دی ورسره یو بل object دی په دغه object کې مو سره چې کوم د اینم لوکیشن دی دام د 20 نه انیشلایز شولو او چې دا کوم اف نم دی دام د دغه ویلیو نه 23 فور ایگزامپل 33 دا نه انیشلایز شولو مو په دغه کې ډیکریمنټیشن وکړلو په څه شي مې ډیکریمنټیشن وکړلو په ماینس object باندې مو وکړو کنه خو دلته چې دا کومه ډیکریمنټډ ویلیو دا مو بیا چې کله ریزلټ راشي د ډیکریمنټیشن وشي دا مې دلته اساین کړ په ایکوال اپریټر باندې نو چې دا دلته کومه ډیکریمنټډ ویلیو دا چې دلته ما ډیکریمنټ کړه دا ویلیو مې څه شو دا چې دا نوې ویلیو ورته اساین کم پریویس ویلیو به مو سره اوورراید کی نو دلته څه راغلو دلته مو سره دا ویلیو راغله ډیکریمنټیشن مو دلته وکړو دا ډیکریمنټډ object ویلیو مو اساین کړه دا object ته نو ځکه مو سره دا میموري اپډیټ شوله تاسو کله دلته خیال وکړو مو څه ډسپلی کړلو مو ډسپلی کړل object 2 ولا ویلیو نو په object 2 ویلیو کې دلته په دغه اپریشن کې تاسو خیال وکړو کوېسچن دا پیدا ویږي چې اواله سایم شي که ډیکریمنټیشن شي چونکې دلته موږ سره څه دی اول موږ سره ګوره دلته یو په دغه دواړو کې ډیفرنٹ پته مې ورته ولګېږي چې دغه کې څه ډیفرنٹ دی دلته مو څه وکړلو دلته مو یو object بیا د object 2 دا مې انیشلایز کړلو د څه نه دلته فور ایگزامپل object 2 دا مو انیشلایز کړلو equal to object 2 object 1 minus فور ایگزامپل دلته مو کمپایل کړلو ګورو چې موږ له ایرر پر راکوي کنه په څه شي باندې ایرر ورکړو object ها object 1 شته نه object دی صحیح ده څه شی وکم کمپایل کوم رن دی دغه کې چینج ته به نه پرېږدي دا ما ختم کړلو دا ما څه وکړو دا ما رن کړلو چې رن ما کړلو اوس که زه دلته څه وکم زه فور ایگزامپل په شو فنکشن باندې ډایرکټلی دلته څه وکم زه دا object ولیکم نو دا به مولا څه راکوي object 2 ډاټ شو فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې object 2 ډاټ شو نو دلته تاسو کتای شو کمپایل ما کړلو چینج پکې راغلو یو پرې ډیکریمنټیشن موږ سره دلته وکړلو او ویلیو موږ دلته اساین کړ دویم پر موږ په object کې چینج کو او دغه object 1 دغه ډیټا د چینج نه بعد اساین کوو شي تا د سیکنډ object ته موږ به ډسپلی کوو فور ایگزامپل دغه نه مو رن کړلو نو دلته تاسو کتای شو په دغه سیکنډ چې کوم موږ سره ویلیو دا چې کومه ډیکریمنټ شوی دا او موږ اساین کړل سیکنډ object ته نو دلته موږ د افیکټ کتای شو چې انیشلی د دوړو object ویلیو سیم دي په پیله کې مو چینج وکړلو په پریفکس ډیکریمنټیشن او اساین مکړه سیکنډ ته نو د سیکنډ ویلیو موږ سره اپډیټ شو ځکه چې موږ سیکنډ ویلیو ډسپلی کړله ګوره چینج زه په فرست کې کم او ډسپلی کم سیکنډ څله په سیکنډ کې چینج راځي ځکه چې موږ دلته اساینمنت اپریټر یوز کړی دی ا کمپلیټ object موږ اساین کړی دی
نو په اساینمنت باندې موږ سره دا چینج دغه ځای کې را درومي نو دا موږ سره نارملی کلم چې موږ وغواړو چې موږ یو آبجیکټ ریټرن کړو نو هغه لپاره موږ سره دا یو ورژن شته دی